السلام علیکم ګران دوستانو ستړي مې سخته په کې وکړي چې ټول او روغ یاست ګران دوستانو هم دا وخت زه لیاقت پارک ته راغلی یم چې دا په کوټه کې دی نو ویډیو مکمله وګورئ او په آخر کې زما د یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ Falava na papai de um daquele. É, fui esse.